प्राक्सी जंग सतवाई प्राक्सी जंग दे तवाई चु वजूद दद बलवी खावरा दद बलवी खपल मफादात पाग जंग के जोड़ लका मिसाल ये दरको चाइना ग्वाड़ी चे ज सुपर पावर शम अमरीका ग्वाड़ी चे ना जद सुपर पावर पाते शम चाइना दे सुपर पावर कला हम नशी जोड़ा चाइना द जानदा सुपर पावर जोड़े दलो द पारा सिपेक ऐलान को यानी का सिपेक जोड़ सी स्पक सवा पिंजविश बिलियन डॉलर दागा द दुनिया द कारोबार गठा बा फायदा बदा चिंता पगठा के राजी मोहतरमो अमेरिका सुपर पावर वाले दा अमेरिका जका सुपर पावर दा चे आत्ता सवा आत्या बिलियन डॉलर दा द द दिफा बजट दा घट बजट लरुन की लुए लुए मनसुबे प मखुड़लाईशी प दुनिया हुकूमतों नकड़लाईशी मोहतरमो कद दुनिया शपक सवा पिंजविश बिलियन डॉलर द दुनिया द कारोबार द अमेरिके न कटशी वो चीन तलाटशी ब्या अमेरिका घट बजट नशी सेट कवलाई ब्या बाये चीन सेट कवी ब्या बा सुपर पावर चीन भी नो उस यो मल्क वाड़ी चे जदे सुपर पावर शाम आव बल वाड़ी चे ना दाई दिन भी जदे पाते वं पाख पल सुपर पावर पोजिशन दा द्वाड़ो मफादात थी यो मफादात दादी چه زده پاته و هم آبل وای چه نا تا ده نسکور وی زده جوڑ شم خدا مفادات چر تا پاری سی پیک پار زی تیر ده خود پختنو پا چلو رو زلو که دا داریک تچ تای مانا جوب دی ای خان لکی مروت شانگلا نن پا جوب که مکمل بدامنی دا نن پا دی ای خان که مکمل بدامنی دا نن پا لکی مروت که مکمل سور وور دای هر ورز مدی دی نو چه دلتا جنگ وی خو سیپیک نشی جوڑی دلائی نو امریکا غواڑی چه سیپیک رنگ کی چین غواڑی چه سیپیک جوڑ کی دادا دوی مفاداتی خووی نا دا چا تویی گی دا دیده پارا خواب را دا چا استعمالی گی وجود زمونگ وی نا دا پختون وجود دا پختون خواب را دا پختون او مفادات دا چین او دا امریکی او دا دیگی ملک دا واقدار دا ملک واقدار تیسا گٹی دی اگا دا امریکی نا پا دیر ڈالر آخلی چی او دوا دری شدت پسند یا دا سے پراکسی تنظیمونا چی آغا جنگ جوڑوی آغا راوالا او آغا پروموٹ کا پا دیر دا امریکی نا واخل ڈالر چی گویا چی دا خلق نوی خدا سی پی خوننگی گی او دا چین نا بیا دا اپریشن پا نام بانده تا خدر پیسی واخلا چی کزد دا خلاف اپریشن نو کما نو دا خلق خوبه بی دلتا بدم نی جوڑه بی نو پا دی خاطر دوی یاو مڑه بی دو جوڑه بی دا مڑه ولو یه دا یاو ناخلی چه ورو تحفوز درکوم دا او گره سڑی می مڑکل کارتوس می پلگی دلی دی او دبل نه یعنی پا جوڑه ولو آخلی محترمو دا وطن پختانه دا یاو بدم نی دا یاو ناینصافه دا ظلم جبر بدماشه د دې سره مخ دی او کچیرې دا یوازې د ټولو پښتنو یوازې لا د دې سره مخ وای مونږ به دومره یعنی دومره به مو زړه ورته لوی کړی وای چې جرګه به مو کړې وای چې خیر دی د یو ضله به ورته پرېږدو هغه ځای ولسونه به راوباسو بل ځای به ورکړو دا یو ضله کې خو بدامني ده نور خو ټول پښتانه په امن دي نور ټول پښتانه دا انصاف ژوند لوټ مار نشته پکې نوره پښتونخوا ښه نو دا یوه ضله که خرابه وای هغه به مونږ و د نورو ضلو ته راغوښتي وای چې خیر دی ځایونه به درکړو د یوه ضله به مونږ و زورورو ته پرېږدو خو مسله دا ده چې د چمن نه او کویټ نه راواخله تر چتراله پورې یو ضله هم نه معاف ته نه بچ ته نه انصافي ترهاګرې بدمنه پراکسی جنگونه بدمشی زورواکی دا د پختون وطن په هر ضله کې دا حالات موجود دی او که چرته موجود نه دي هغه هم د غیر یقیني صورتحال سره مخ دي غیر یقیني صورتحال معنا چې د سبا ورځې پته نه لګیږي چې سبا ورځ به هم دغه چه نن لگ پا آرام یم سبب دا سه وم که سبب دا بدمنه و نامنه ناینصافه بدماشه زرواکه دا دی سر مخوم محترمو کد یو مخصوص پیشه خبره وی چه یا وکیلان تارگیت وی نورتول پختان پامن وی
یا وکیلان بچ صحافیان ٹارگیٹ وی نور پختان پامن وی تاجر ٹارگیٹ وی مزدور ٹارگیٹ وی ٹرانسپورٹ وال ٹارگیٹ وی مختلف نور یونین دی د ژوند تیرولو پیشی دی و پیشہ ٹارگیٹ وی مونگ پختنو باغا یو پیشہ ورت پریخ وی چھ بس چونکہ پدا پیشہ کے پختان وژل کیگی نور ٹول پیشی پ امن دی نو دیو پیشہ ورت پریخ خوزما درنو سپینگیرو و مشرانو یاو پیشہ ہم ندا معاف آیا ڈاکٹران نہ وژل کیگی صافیان یہ سمرا ڈیر شہیدان کرل دا تر عام یاو مزدور تر یاو کسان پورے پدے خاورا یاو پیشہ نشو پاتے چی خیر ڈیری وینی نشو توی دا دوی کدا مخصوص دا یو پارٹی مسئلہ وائی چی پلان کے پارٹی تا چی لات شیال تا وژن دی ناانصافی بدر سر کیگی ظلم جبر بدر سر کیگی مونگ باغا یو پارٹی او اغا تنظیم پریخ وائی چی خیر دی نور دیر پارٹی و تنظیمون دی او حق خبر ہم کولیشی او پا امن ہم دی خونا ملگرو یو پارٹی ہم نشو ماف ٹک تا نمبر بوی دی یو بیو سو کلا تیری گی بیا با دا بل دا وحلو بیا چا اغا پریگ دی بیا با بل وحی خو یو پارٹی را تا وخائے یو تنظیم را تا وخائے چی دا اغی دا مشر نواخلا تر کشر پرا شیدان ندی شوی زخمیان یا ندی شوی دا دو ورکار او لیڈر زلیل شوی ندی رسوا شوی ندی بلکه پا بخن سرا اوز خوی پلا تا ونسی کر شویه نو لعازا ند دی وطن یو زلا مافتا نه یو پیشا مافتا نه یو گون مافتا کپ دی وطن کې یو برخه ماف وی چې په دې به نه هیڅ جنگ وي نه به ناانصافۍ وي نه به زورواکي وي نه به بدمشي وي او نه به د دوی د وسایلو لوټمار کیږي نو مونږ به هغه ځای ته تللي وای خو زمونږ په وطن کې خو یو پښتونخوا وطن مو دی نه مو یوه پیشه څوک را پرېږدي وژنې مو پکې یاره پیشې پرېږده زلې پرېږده پارټې پرېږده هغه انسانان چې ودوی ته په هر څه تیر شي د خپل عزت د خپل خاورې په ناموس ورته تیر شي او جاسوسي ورته کوي دوی خو هغه هم وژني دوه درې کله خپل کار ځنې واخلي بیا مړ په یو حال کې د نه معاف کوي په یو ځای کې د نه معاف کوي او په یوه پیشه کې په یوه ضلع کې په یو ګوند کې هم مونږ ته د تحفظ نشانې نه دي پرتې او دا مسله هم د ټول وطن ده نو باید تعین وکړو چې د دې بدبختیو پر شا څوک دي چې زمونږ په نام نه یو کې د خپل ځان ګټې ویني څوک دي چې زمونږ په جنگونو او فسادونو کې د خپل ځان ګټې ویني څوک دي چې زمونږ وطن د وسایلو په لوټمار کې د خپلو بچو رزق ویني محترمو دنیا جدید ده هر څه جدید شوی دی په خوا به خلق پاسونو تلل بیا بسونه شول بیا موټرې شوې جازونه دي اوس دنیا جدید کیږي هر یو شکل یې جدید کیږي په خوا به خلقو خط لیکلو بیا یې پیتې ډکولې بیا ټلیفون راغی بیا موبایل راغلل بیا انټرنیټ او کیمرا موبایل راغلل چې په سیکنډونو کې ته سړی په ویډیو ویني دا د رب طریقہ جدید شوا د دنیا یو څه هم نه دی پاتې چا جدید شوی نه وي جنگونه هم داسې جدید شوی دي اول تورې وې بیا ټوپک شول بیا میزایل شول توپ خانې شوې ټینک شو میزایل ترې ټمبم او اوسنی شکل یې د جنگونو پراکسی جنگ ورته وایي.